شو خود رانه ټوله قبضه کنه دغه سندری دم ته شروع کنه مونږ خود نور څه کولې شو رنو پټا ها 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 دوبای او ترنګونو خزانه پکشت دې میخانه 02352 موګه وسړیا جردین اوړا نامه د پته جدي کی سوزي ډیره مننه کوم جی سلامت اوسئ عزتمن دوستاسو په علم کې دا خپرونه زمونږ د دې ځنا د تقریبا دې تسلسل دا سویمه برخه ده شي دغه رنګ وړاندې راځي او دا پیورلی خالص مخلص دا ممکن دا د مونږ سره د مونږ مرستیال دې خپرونې بنیادی مقصد هم دغه و چې دلته کې د مونږ د پښتو دا غونډې ورځ تر وزه د نش په حساب شوي وي او په هغې کې بیا خاص کر داسې غونډه چې په هغې کې د فیملیز د پاره داسې ماحول را جوړ شوی داسې غونډه کیږي چې په هغې کې ټول دا ګډون کولی شي بغیر څه تاوانه بغیر څه دغه سې مواري مونږ سره د مونږ سپانسر دغسې ده مونږ سره چې کوم د مونږ مرستیال دي د هغې نمونه به اخلم او زر زر به خیر دې واخلم خو تاسو به مونږ ته د لاسونو پړکار خامخا په هغې کې را کوئ مونږ سره چې مونږ سره لومبی مین د مونږ ټایټل سپانسر دی هغه د زیک موټر آیل والا ډېر زیات لاسونو پړکار ہوتا اوکے جی هغې سره بلو اوشن ډیولپرز دی جی دا د بحریا ټاون اسلام آباد هغه ځای نه مونږ سره دلته کې لاس مرسته یې کړې ده جی فورت سکویر بحریا ټاون اسلام آباد هغه یې هم مونږ ته لاس را کړې ډاډې را کړې ده جی هغې دپاره بیا په تیره تیره نن سبا ډېر زیات وایرل دی تاسو ګورې هم ډېر زیات دلته کې د اماراتو نه بیا خاص کر په اجمان کې هغه ډېر زیات کار کوي هیپی هوم پراپرټی دبئی هغه یې مونږ سره مرستیال دي ریئل اسټیټ والا اړخ ته مخه ده دغه یو نوم همیشه تاسو ګوري چې مونږ سره څنګ په څنګ څنګه چې زیک آیل دی دغه رنګ مونږ سره د خیبر ټورس چې دی هغه همیشه مونږ سره په دې کې کلک ملاتړ مرستیالي هغې دپاره هم ډېر زیات لاسونو پړکار نن مونږ سره ډېر مزدار غوندې ډالۍ پلیز فرنټ پې که تاسو شهزادګانو راځي دلته کې مونږ سره جوائن کولی شي مونږ سره نن ډېر زیات مزدار ډالۍ چې تاسو دپاره راوړي دي هغه الخان ټورز یو ای والا هغه ډېر مزدار ډالۍ دي هغه په دې باکس کې دي هغه ګورو چې چا په نصیب باندې چا په قسمت باندې دی آی دې پاره به هم لاسونو پړکار کوو ورسره اسپیشلی فور لیڈیز آتا یہ آپ کا جو ڈومین ہے وہ الفارو انٹرنیشنل برانڈ ہے ہمارا ابایاس کے حوالے سے تقریباً 7 کنٹریز میں ان کے برانچز ہیں تو یہاں پر بھی وہ ہمارے ساتھ مین اسپانسر ہے اگر بتا سو لیڈ کا وہی امنگ بل کلک ملاتڑ ملگرے چکم دے اگا سیڈار ویلی دا ریزورٹس تھی پا کالام کے آگے پہا والا من ہم سے تشہیری خبریں منگتا سرکو دیا دفاع سے ڈالی دی اوکا پرفیومز دے خوبی خوشبوئی سر تعلق لری باہر منگ سر کاؤنٹر ہم جوڑ دے اور دل تک کتا اس دے پارڈی خستہ ڈالے روڑ دے باید سے آئی دے پارا ہم لاسن پڑکار اوشی ایبسٹریکٹ بزنس سینٹر ایل ایل سی دے اگئی لقا ہم منگ سر ڈیرا مزدار ڈالے دستہ اس دے پارا ڈیر زیادہ لاسن پڑکار دے ایبسٹریکٹ دے پارا جی دا پاپولر ہوم ریئل اسٹیٹ والا تاستا دے عمرے یو ویزا ود ریٹرن ٹکٹ اسٹے فوڈ این ایچ اینڈ ایوری تھنگ رابلی گلی دی اغم دل تک کتاب سر پر اغا ڈالی دا اغا بہ ہم دل آسن پرکائی الرحب کو مونگ سرا پا بیا بیا ما دے دلنبائی ورہ زینا ملگرے دے دے موبائلز دے دنیا دیر لوی نوم دے دی زینا اغای دی پار لاسن پرکار بیا پکی مونگ سرا فوڈ ریلیٹڈ دو ملگرو چی پکی فیملی ریزورٹ غازی پاکستان او باب المجلس شارجہ دوی هم سو ووچرز راسته ولې دي د فیملی ډینر د پاره غمو سره دی به یقینا تاسو سره مونږ شریکو او دا خاص کر دا نبز الامارات والنتیر ټیم چې کوم دی مونږ سره کلک ملاتړ ملګری دی تھینک یو سو مچ فور بینګ هیر ڈپلیکس کارپوریٹ سروسز پرووائڈرز دی او هیلن میڈ پرووائڈرز دی مونږ سره اویلیبل دی موجوده دی د مونږ کلک ملاتړ دی ستاسو ډیره زیاته مننه کوو جی چونکہ تیر ځل باندې هم او پدا واری او ځلې بیا مونږ د پیښور نه را بللې دی یو شاهزاده او دغه شاهزاده چې چا په مرسته باندې راغلی دی زه خواست کوم چې مشتاق خان ته چې سټیج ته راشي هغه ته تود هرکلی هم وکړي هغه ته خپل هغه ټکټ هغه ایوارډ هم ورکړي او د آغاز به پرانستم شي زیات ته هم ریکوست کوم تاسو مونږ ته ستړي مشي جی ماشاءالله وایټ ډریس کې ښکلې ښکاري جی دستاسو هغه روایتي ساین دی جی مونگ سرا زیاد سمرا موسیقی چی کئی لاسن پڑکار پکار دے آغا ہم دے خیبر ٹورز مشتاق خان لخوا ادئی پمرست باندے آغا مونگ سرا دے نہ مشتاق خان دستہ سلخوا چکم ڈالئی دئی تجوڑکڑی دا ہم پخبل اللہ سور کی
یو ځل بیا ډېر زیات لاسونه پړه کړئ. سلامت. تھینک یو جی. ډېره مهرباني. السلام علیکم. ډېر نکلې احترامات. بختیار خټک صاحب چې کوم دا شو جوړه کړې ده دا تقریبا د دې څلورم اپیسوډ دی او زما چې ډېر ښه شو ده او ډېر ښه انوارمنټ دی د فیملی دپاره او څومره هم چې ملګري زمونږ راغلي دي زه امید کوم چې دوی به ته خوند اخلي څنګه چې ډورې مخکې شوګانو نه مونږ خوندونه اغېستې. ډېره مهرباني. تھینک یو. تاسو ډېره مهرباني. سلامت سلامت سی. خب مونږ سره اوس دوه آپشنس دي. یا خو که غواړو چې ډایرکټ مونږه سندرې اړخ ته لاړ شو نو هغې کې هم مونږ سره ډېره مزدار سندره ده او که تاسو ډالۍ له خوا ته راځئ نو ما په خیال یعقوب صاحب تیار دی ریډي دی نه اول به لاړ شو موسیقۍ اړخ ته ستاسو خوښه ده نه دمره مړاوي مړاوي ولا که داسې موسیقي مونږ داسې خبره شو یار داسې ده چې توجه ستاسو په غواړم د پروګرام آغاز بیا دی په موسیقۍ کې مونږ اولنی نوم چې مونږ سره دی شانزه علی خان ده. شانزه علی خان دپاره ډېر تود د لاسونو پړکار یو ښایسته غوندې سندره پس د هغې بیا تاسو ډالۍ. شانزه علی خان سلامونه قدر منو. هیله لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ یې او د پښتونخوا خاص کر پښتنو ته ډېر ډېر حل کړی وایم او هیله لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ یې. دلته د راتلو لپاره ډېره زیاته مننه او زمونږ مرستې دپاره ډېره زیاته مننه او ټولو نه وړاندې به زه د بختیار خټک صاحب ډېره زیاته مننه کوم چې هغه زه د دې سټیج قابل وګڼلم او ماته موقع راکړه چې زه ستاسو مخامخ پرفارمنس وکړم. نو هیله لرم چې ستاسو به دا پرفارمنس وخی.
لسن پرکار پرکار دیجی شان زی علی خان تاسو مونږ له کنه مو سره په پښتنو کې تکړه هنرمندانو کې ډېر کمې داسې تکړه هنرمندان دي بل ستاسو په علم کې دي تاسو یقینو کې شان زی علی خان د مونږ په روان دور کې ټول نه زیاته تعلیم یافته ماسترز یې کړی په انګلیش کې او هغه نه علاوه دا خپل یوټیوب چینلز او خپل سټوډیوز هم رن کوي په ایډیټنګ او په کیمرا باندې هم پوهیږي خو د دې حالاتو به مونږ تاسو ته څه وایو Wapa khair ya. So you are very fine. Thank you so without, much. Without sir. announcement, you just... what is this? So cute. No problems. Actually, the... Aga tarif chide, aga pani maki aga prikho. Po dwara jina kai wa maada yara gagun rikho. Is khabar anada, sir. Mungu ba guzara ko khair de. Aga yi zamung pa jabana puigi. Is khabar anada. Wai kana wai last chi mat shi no gaare lezi. نو مونږه غاړه لسو سر سلامات اوسئ ډیره زیاته مننه غاړه د خپل تعریفونه شروع کو دی بوی دی او جوړ سره خپل تعریفون ته سټیج ته راختی دي خو به هر حال دا ډالې چې کومه ده مونږ خو باید دا د هپی هوم پراپرټي لخوا هغه خپل سود کړي خپل مینا کړي دا د هغه نماینده او برند امبیسډر مونږ سره موجود دی خو هغه انټرسټینګ خبره دا ده چې د زنانو نه زیات وخت په میک اپ باندې واغستو آصف یوسفزی کړه ما غږ اوري هغه د حاضر شي وګوره شه حاضر حاضر ډیر زیاته مننه دا گفت تاسو ورکول برانډ امبیسډر یی پېندې دا تاسو څنګه برانډ امبیسډر کی السلام علیکم جی بخیر علی جوړ تګڑا خوشاله تا ټول سلامونه بی کې شوګه معذرت جی ډیر لیټ شوم او ډیر پمنډ باندې وم تاسو ته د دوبه ټریپ کوم معلوم دی ډیر مشران خواګه السلام علیکم نور ملمنو ته ټول دا السلام علیکم جی دوی مو خبره دادا یره دا شل ګانه مونږه ستیر کړو تاسو ما ستیر کړو خو په دوبای کې واحد یو سړی راغی چې ټولو زړونه وګټلو نو دا مونږه سې دوره وخت تیر کړو د جینۍ خبره وکړه اول د ما اورې د په ایمان ما یې بختیار صاحب چې لکه دا مونږ پسې دا پولیس ټول ګرځي کلی کې ګیر چا پیر پولیس ته زما بدماش آیا رسې دې کړی دي نه دا د هپی هوم پراپرټي برانډ امبیسډر آصف خان یوسف زئی لخوا دا ڈالی او دا گفت ما ته دوباره ملاویږي سر تھینک یو سو مچ آصف سر دا اور دا اوپر ریکارڈ راضی هغه ناراضی ډیر مننه سر آصف سر تاسو هم ډیر مننه او د جاوید مومن سر هم ډیر زیات مننه نه ته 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 تاسو نه پریدم بھائی دا پمنډه باندې دی آصف سر پمنډه باندې دی اس خبر نه دا د جاوید مومن سر هم ډیر زیات مننه کوم چې دا گفت ما ته رو رسولو او د هپی هومز پراپرټي له طرفه دا گفت مات ملو شو نو تھینک یو سو مچ جاوید مومن سر اینڈ آصف یوسف سر تھینک یو سو مچ سر ستاسو مړه زیات مننه کس کمې زیاتې شي وی نو بخنه به واړم تاسو مننه کوم سلامت اوسئ جی آصف یوسف سی سپ تاسو ته بز خواس کوم ځکه چې موږ سره بل هدا سه ملګری دي چې دا ډالې دی غي انتظار کوي دا جار دے ټوکنز تقسیم شي وی دي نو دا سیگمنٹ موږ سره سر او دا لاسونو پرکار دی ته پکار دی په دې کې موږ سره څنګه چې موږ په آغاز کې تاسو وی آصف یوسف دی سیب تاسو یو ملګری پکار دی کرا آصف سیب اسیست مو نه کړ دی سن سم اس خبر نه راځي موږ ګورو ملګرو نه واوس بای دی کې دا موږ باکس ولا کو غن دا باکس ولا دی جی دا نو ورګا سیش ترازا نمبر دی وایرا آصف سیب جی راځي دا ولا دا اوکے جی نیکسٹ سیش ترازا آی جی ادھر سے آی جی کم اون وا کم اون وا 02352 02352 सीरीज नंबर दे 352 चेक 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 ओ यार जनानो जो रूपा जी जनानो बना की जी कम ऑन कम ऑन कम ऑन गो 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 और नहीं और देख यस कम अला ला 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 आसिफ सेब दा सलूर मा बख्याल दा ड्रॉ की 4 ओके जी 4 ओके जी थैंक यू हाउ आर यू नंग को बारान तिनन बगुरु जी हां زبدل دو راړې ما تبا سه بری شاهزاده نه ول پختنه وکړم چې شاهزاده سنوم دي دي اوی شاه ټیک اوی شاه دې کوم زیدي د کوټي د کوټي سړی ما شي ورکیا په دا راته نمبر پکې خو هو چې یو نه تر انا پورې کوم یو نمبر تینا دریم زویم دریم موګه وسړیا چې دې نه وړا دا ما ته پته جدي کی سې دي موګه وا بلې نام ول ورکوما اغه بلې نام ګنا نه تری صحیح دي دا صحیح دي او خدای دې پکې خیر واچي چې په دې کې بسوي
مکه ویار یه را تاسو ده تا او گوره کنه اسی لگ را مخ کشه ده ده ورسو ضرورتی ضرورت بود رسی آو جی نه را ده سیتی ساب سرا نه را سیتی ساب سرا سیت آو دل چه ضرورت ده کنه آقا ده ده جسر روزانه و میوی رو اوڑی آقا بدا کهی جی داوالا جی دار چه ده کاره نه جی او دا هیپی هوم پراپرٹی دا گاڑی نا در پار مونگا دا جو سر غم کڑی دا بول بیا ورکو هیپی هوم پراپرٹی جی ٹول گفت نیست تاسو دلاز رازا پل کم آن شہزادہ دو شاہ انہا کلگا توجہ شے کنا دی پل تاس سنم دے جواد احمد جواد احمد کم یو نمبر شہزادہ دو نمبر دو نمبر نمبر دویم با دی ویلو نا یرا درہ دو نمبر دیر گوہ دے خواہ وڑا دے لگا وگا دو نمبر کے کم دویم نمبر را دو خواہ دیکھ بسید لگا ستاپا خیال چکل تاسو نا وقت راشے او سالن یخ وینو بیا پس کی گرم ہوئے بس اون دے مبارک سے جینو ایسا لکھوا دیجئے دا او گورا پکی چا وان دا بلو اوشن دیول پرس پیریڈ اوکا خوا دا اوکے دے سنگ چل دے رازا نورم اے کم زی خانا مخیر چکر صحابہ نو اسا نوم بیسے دے اوزیر اوزیر کے صحابہ کی کم زی زیدے ناو جی ناو نام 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 نمبر دے اللہ دے بگے غیر واج یا سنے چا دا دا گزی رونو یا لکا سنگ گلاوی گی وګم نمبر بند کوي یا خدای پاک ټول د خوراک شیزونه دی په ایمان قسم مې په خدای والا بختیار صاحب دا غوزنه ویم چې داسې دی یا د زیدا زو وې مجي خا دا هپی هوم پراپرټي له خو بیا یو زل دا الکتریک پیزا پان دی اوکے زیات تاسو پر کار هپی هوم پراپرټي یس دا و یا د زمګې بلډونه په کار نه ازم یوز اف زیز ار رابطه سا ای اوونه به خپل یس سیستر یو ار ګډ نیم اینڈ فرام ویر یو ار ائی ایم ٹریجرین ائی ایم فرام فلیپینز Philippines. I'm Philippine. Okay. I select number 8. Yes. Number 8. Okay. This is your lucky number? Is this your lucky number? Ishada. Okay. Oh, blah, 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 blah. Okay. Okay, this is the electric streamer. What action? The fourth square, the quachi, the electric streamer, the gift smart, the tool, the last way. اسيف يوسف زيف په خپل لاس راځي را سامان چې کومه نه راځي کم اون دا او نه تاسو دي ټیک زي شاده دا دي ته ورکې شي دا لاسونو پر کار لاسونو پر کار دا سره شاهزاده دا هپی هوم پراپرټي لپاره دا جوسر ماشين دي پس له شي وزن زیات دي دیس از راځي زي ثانک یو سو مچ دا والي اند هیر تاسو سلام اوسه هیر سټریمر دي ایئر سٹریمر ایئر سٹریمر ایئر سٹریمر اوکے جی دا دے فورتھ سکوئر لفا مانے لاسنو بڑا کا جی دی دا بار کم اون پیس کی کیا اوکے جی تھینک یو سو کب زیر نہ شما اس پسی چل گو اس پدی اوکلی کی نزے گدواڑا بانا ما ہول ما دبرے دے آو یعنی رکیب رانا روان دے ناغا شو خود رانا طول کبزے کنو داغا سندری دیدام تم شورو کنو من خود نور سکا ولی شو لگا سندر اٹی رخ کولی دا دو بے دمینی محبت کی دا لائسنس سازو گیا ورے خود ما واس بوری برحان دے نا دوبائی دخارنو پتاخا دوبائی بازارا کے رنا ہاتھ بلڈنگ گنا پا قطار واری کا لپا گڑیر در غمونا غبیش مار در رنا اوچت مینار دا دو بے برج خلیفا دا دو بے برج خلیفا دا غارنو پٹا ہا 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 دو بے ترنگنو خزانہ پکشت دے میں خانہ خزانہ پکشت دے میں خانہ جو
جمعتونه دا کتو دی دا کتو یه بتخانا جمعتونه دا کتو دی دا کتو یه بتخانا مکو بل صرف اتنا زان للا رخوا خوا مکو بل صرف اتنا زان للا رخوا خوا زان للا رخوا خوا زان للا رخوا خوا دخارونو پٹاخا دخارونو پٹاخا دبئی او دبئی کای گانن دکیم ری پڑکی خدرن گوبلی کای باچای گوبلی کی شوی جنون زان مجوڑو کارون زبلی کا خامہ دبلی کا خامہ دغارنو پٹا ہا دو وے او با کمال واغدارا سوچ گرز پاسمان کمال واغداران سوچی گرزی پاسمان جون کبھی د قوم د پار قوم پدوی بند قربان جون کبھی د قوم د پار قوم پدوی بند قربان ودو بے ب نمبر 1 دانا رے دا پخا ودو بے ب نمبر 1 دانا رے دا پخا دانا رے دا پخا دانا رے دا پخا دبئی دخارونو پٹاخا دخارونو پٹاخا دبئی او دبئی